یو کس تپوس کړی چې نابالغ ماشوم پسې تراویح کیږي او که نه، په ده پسې تراویح کول مکروه دي. یو کس تپوس کړی چې یو زنانه ده د رمضان مبارک د میاشتې نه 20 ورځې د هغې ماشوم وشو، نو هغه به روژه نیسي او که نه. نو که دا په حالت د نفاس کې وه د دې وینه راتله، نو بیا په دې باندې روژه نشته. او که د دې وینه ایثاره شوې وه، پاکه شوې ده، نو بیا په باندې روژه شته. یو کس وایي چې عبدالرازق نوم ښه دی او که عبدالرزاق، دواړه نومونه جایز دي، عبدالرازق یا عبدالرزاق. لیکن رازق اسم فاعل دی او رزاق صیغه د مبالغې ده. رزاق معنا د رازق په مقابله کې ډېره وسیع ده. نو عبدالرزاق لغونې د صفت په لحاظ سره ښه دی. یو کس وایي که چېرې یوې زنانه کپړې د روژه ماتي نه یو څو ګنټې مخکې رالې، نو آیا دا خوراک څښاک کولی شي او که نه؟ کولی شي، لیکن لږ وخت یې صبر دی په ځان باندې وکړي، ځکه چې د روژهدارو سره مشابهت ضروري دی. او که دا مجبوره وه، نو داسې ځای کې به خوراک څښاک کوي چې بل مسلمانان او د کور افراد یې نه ویني روژهدار. یو کس وایي چې په مونځ کې یو اوږد آیت تلاوت مقدار څومره دی؟ آیت الکرسی هم یو آیت دی او دین والا هم یو آیت دی. اوږد آیت نه مراد دا دی چې هغې نه 3 واړه آیتونه جوړیږي. 3 واړه آیتونه د قرآن پاک چې په یو ځای کې کوم دي، هغه د هغې مجموعه هغه مقدار سره چې آیت وي، نو دې ته اوږد آیت ویل کېږي. باقي دا چې تا کوم مثالونه ورکړو، نو دا خو ډېر اوږده آیتونه دي. لکه آیت مداینه ډېر اوږد دی. اذا تداینتم بدین الی اجل مسمى فاکتبوه، په دې کې د دین او د مداینې ټول احکام الله پاک بیان کړي. آیت الکرسی هم یو آیت دی او د سوره مزمل رستی رکو دا هم یو آیت دی. یو کس تپوس کړی دی چې دا چرګو اګۍ دا جنګۍ بیا چې چا وګټله، نو هغه ته هغه ماتې اګۍ هغه میلاو شي، نو دا په ارزان قیمت باندې اخیستل څنګه دي؟ دا مونږ ورته اګۍ وایو، ها اګۍ انډې دا جنګول دا جواري ده، قمار دی او جواري د لږو پیسو د ډېرو دا هر قسم حرامه ده. دا اګۍ چې یوه چا یوړه ویې ګټله او کور ته یوړه، نو دا حرامه ده او حرام مال خرڅولی نه شي، ځکه چې دا پردی مال دی. چې تا ته پته وه چې دا که تا خپله نی ګټلي، د بل نه یې اخلې او هغه یې خرڅوي، نو دا حرام مال دی. حرام مال نه خرڅوي. یو کس وایي چې یو قرآن پاک پوره کول نه پس په آخر کې یو څو سورتونه پرېښول او دویم قرآن شروع کول په دې نیت باندې چې زیات قرآن پاک په یو دعا سره جمع کړو، دا څنګه ده؟ دا طریقه خطا ده چې ته قرآن پاک ختمېدو په آخر کې یو څو سورتونه پرېږدې. ټیک طریقه دا ده چې کله قرآن پاک ختم کې، نو د قرآن د ختمېدو والناس صورت سره بیا دوباره قرآن پاک سر نه شروع کا. سورې فاتحه الحمد ووایه، سورې بقره چې څومره پورې ویلی شي کني، کم از کم یو څو آیته ووایه، بیا سبق کو درې نو ادرو. نو دې ته حدیث مبارک کې د دې ثبوت هم راغلی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې بهترین عمل هغه الحال المرتحل دی. الحال المرتحل. بیا تپوس چې حال او مرتحل څه شی دی؟ یو کس د قرآن پاک تلاوت کوي او چې ختم کړي، دوباره بیا شروع. دا د هغې سره د محبت اظهار هم دی چې یا الله ستا کلام پاک زما زړه غواړي چې بیا مې ختم کړي اوس، نو کم از کم یو څو آیته ویل پکار دي. او په آخر کې سورتونه پرېښول د دې طریقو ثبوت نشته. یو کس وایي چې په چله کې خولی شوي چې په صلات تسبیح کې آخري 4 قل وایي، لیکن چا وایي چې د دې مستقل ویل ټیک نه دي. دې باره کې راهنمایي.
په مسکه خامخا سو صورتونه خاص صورتونه متعین کول په خاص مسکه دا غي نه علاوه بل نه ویل دا خلاف اولا او مکروه ده کله یو صورت ویل پکا دی کله بل لیکن که یو کس ته نو ورځي صلات تسبیح کې دا صورتونه وته ورځي د دین علاوه نو ورځي نو ویل شي یو کس تپوس کې چې یو حافظ دی هغه د تراویح نه بغیر یوازې سپاره په نفل موس کې وای د دې لپاره وای چې دی وای ما ته قران پاک خیاط شي د سره بل کس ودریږي نه دی یوازې ولاړوي او د په زور هغه قران پاک وای نو دا طریقه څنګه ده نو دا طریقه جایز ده خو د شپې د ورځې نه مثلا د ماښام واخلا تر سبا راحتو پورې د ټول شپه کې یو کزان ته ولاړوي یوازې او د په جهر سره تلاوت کوي نو دا څه کول شي دا ټیک ته که وکسان او پنځه کسان وي او که یوازې وي بلکې صحابه کرام ټول به دغه څه کول الله رسول بم کو نبی کریم صلی الله علیه وسلم تهجد نگرانی کې په صحابو تیرېدو ابو بکر صدیق سے پټ پټ قرات کولو د الله رسول غوونی خو په پنشو او عمر سے په زور قرات کولو خو ډیر په زور کولو رسول الله صلی الله علیه وسلم سهار وغوستل چې تاسو باندې تیر شوم تاسو کې یو قرات داسې کولو بل داسې ابو بکر صدیق سے بوته وي چې تاولې داسې کول پټ پټ یا رسول الله اسمعت من ناجید چې چا سره ما سرګوشي کولا پټي خبرې مې وسره کوله هغه ته مې اورول هغه اوري حضرت عمر صاحب وي چې ما دا د خلک هم پاسول دا د خلک من پاسول چې دای امراشي او موضوع کی ځکه مې په زور زور وي دا الله رسول صدیق اکبر ته وي چې ته په आवाज سره غلم په زور وایا او بکر صدیق سے دا حضرت عمر سے ته وي چې ته دومره بچو چغمو آی لګټیټ وای نو قرات د شپې د ورځې نه د ورځې چې نفل کې پاګه کې بپټ وي او د شپې په زور ویل شي یو کس تپوس کړل چې زمون په کور کې او دغه سه بعض خلک د پښمنی په وخت کې تر بانګ پورې بلکې بانګ ختمېدو پورې خوراک کا کوي پښمنی کدي سره پروژه خو اثر نه پروز بانګونه عموما د وخت داخلېدو نه پس کېږي بانګونه د وخت داخلېدو نه پس کېږي او د وخت داخلېدو نه پس خوراک کا بند دی نو دې سره روزه خرابي د بانګ نه مخکې روزه بندول پکار یو کس مخکې جمعم تپوس کړی اوس بیا تپوس کړی دی دی وایي چې د ابوبکر صدیق صاحب افضل ترین کېدل د یو دلیل نه ثابت یو کنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په شلګونو احادیث په شلګونو چې په هغې کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په صحابو کې د ابوبکر صدیق صاحب افضلیت په ټولو صحابو باندې شامل بلکہ قرآن کریم کی دی قرآن کریم کی آغا آیت اذ یقول لصاحبه لا تحزن ان اللہ معنا اذ ہما فی الغار جب یہ دونوں ایک غار میں تھے اذ یقول لصاحبه جب اس نے اپنے ساتھی سے کہا لا تحزن کوئی غم مت کر ان اللہ معنا اللہ ہمارے ساتھ ہے دیکھ دا یو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے او دا بل صدیق اکبر دے او دا ټول مفسرین وی په دې باندې اجماع ده چې د دې نه مراد صدیق اکبر نه علاوه بل څوک نه دی بلکې د گمراه خلکو تفسیرونه چې لیکل شوي دي نو هغه هم په خپل تفاسیرو کې لیکلي نو حضرت عمر رضی الله عنه بیا سوی هغه وی کچره ابوبکر زما ټول ژوند چې څومره ما عبادت نفلی او تقربات کړي دي دا ابوبکر واخلي او د دې په یوس کې ابوبکر ما ته په غدریو شپو کې یو شپرا کې چې کوم د الله رسول سره په غار کې تیر کړی دا نو زه دا ټول اعمال ورکولو ته تیار یم نو تاسو دې نه د افضلیت اندازه ولګوئ چې دا څومره افضل هستی دین علاوه چې کوم نور رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ما سره په صحبت کې او په مال کې چې کوم مرګرتیا او په سخت ځای کې پکار راتلل ابوبکر کړی دی دا بل څه نه دی او ما د هر یو کس احسان کوس کړی دی چې چا ما سره څه ښېګړه کړې ده ما د هغه احسان کوس کړی دی لیکن د ابوبکر احسان ما نه دی کوس کړی دا به الله پاک په آخرت کې درته ورکړي
دا بسته. او رسول الله صلی الله علیه وسلم چې بچرتا د خپل خلفاو راشدینو تذکره کوله د څلورو یارانو په هغې کې د لومړی ذکر د ابوبکر و. نو زه تاسو نه تپوس کوم چې چېرته په کاغذ باندې تحریرا د چا نومونه ذکر وي نو افضل کس ټولو کتاب کې لیکلی کېږي که نه؟ دنیایي قسم دغسې ده او اخروي هم دغسې ده. او دغسې چې کوم دی نو په لاره کې تلل وي، په یو مجلس کې ناسته وي چې کوم اعلی ځای وي، د مجلس مشر چې هغه په سوونو کسان وي په هغې کې هغه ته ورکولی کېږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث ډېر زیات او په هغې کې د ابوبکر صدیق صاحب افضلیت ړومبی هغه ذکر کړی. او صحابه کرام وایي چې مونږ ټولو صحابو به وي چې په مونږ کې افضل اول ابوبکر دی او بیا عمر دی او بیا چې کوم دی نو بعضې صحابه وایي عثمان دی، بیا علي، او بعضې وایي چې بیا دریم نمبر کې او څلورم نمبر کې عثمان او علي کې چا یو وړاندې کړی دی چا بل، په دې کې اختلاف شته. لیکن جمهور په دې باندې دي چې ابوبکر، عمر، عثمان او علي، او اجماع د امت په دې دوو باندې ده چې اول ابوبکر دی او بیا عمر دی. د ابوبکر رضی الله عنه افضلیت هغه په ټولو باندې مقدم ده. یو کس وایي که چېرې د پوزې نه فضله په حلق ته لاړه نو هغې سره روژه ماتېږي او که نه، او که چېرې ماتېږي نو بیا بلغم سره ولې نه ماتېږي. نو که چېرې د پوزې نه فضله حلق ته لاړه نو هغې سره روژه نه ماتېږي. په بهر نه چې کله لاړه بهر دې توکاڼي توکل او بیا دې هغه تېر کړل واپس په لوښي کې یا په لاس کې دې نیولي دي بیا دې تېر کړل اوس ماتېږي. یو کس تپوس کړی دی چې په صلات تسبیح کې د قرات نه مخکې پنځلس ځله سبحان الله ویل دا پکار دی او که د قرات نه پس دو طریقې دي صلات تسبیح. څلور رکعته مونځ دی. یو طریقه دا ده چې نیت وتړې سبحانک اللهم ثنا ووایې نو بیا به تعوذ او تسمیه او قرات نه وي بلکې سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر دا به پنځلس ځله ووایې. بیا به اعوذ بالله بسم الله الحمد سورت ووایې چې سورت ختم شي نو بیا به لس ځله ووایې. بیا به رکوع ته ټیټ شي او چې د دویمې سجدې نه سر پورته کړې نو بیا به لس ځله نه وایې نیغ به پاسې. دې طریقه کې دا طریقه عبدالله ابن مبارک رحمه الله روایت کړي د مشهور محدث دی او د احنافو په نږدې باندې دا زیاته د احنافو د مذهب ته نږدې ده ځکه چې په دې کې جلسه استراحت نشته. دویمه طریقه دا ده چې کله ته نیت وتړې ثنا ووایې نو بیا به تعوذ تسمیه اعوذ بالله بسم الله ووایې الحمد سورت به ووایې د هغې نه پس به پنځلس ځله سبحان الله والحمد لله ووایې. بیا په رکوع په قوما په سجده وغیره کې او بیا چې دویمې سجدې نه سر پورته کړې نو بیا به لس ځله په ناستې باندې ووایې نو هله به دویم رکعت ته پاسې. دا طریقه هم شته. دا دواړه طریقې په احادیثو کې. یو کس وایي چې زما دوه لوڼه دي، یو په غریبه کورنۍ کې واده ده او بل په مالداره کورنۍ او دواړه واده شوي دي. تپوس کوم چې ښېګړه کوو نو دواړه برابر دي او که نه؟ چې کومه غریبه ده هغه ضرورتمند ده هغه وړاندې ده ځکه چې دا عذر دی او یو وجه شته دی چې وجه ني هغې کې بیا ترجیح ورکول لا ټیک نه. یو کس وایي چې یو سړی دی هغه ډېرو خلکو د تکلیف او اذیت رسولی دی په مجلس کې که چېرې د هغه برایي په مجلس کې که د هغه بد بیان شي نو دا غیبت کې خو نه راځي. چا ووایي چې د زړه درد سپکولو دپاره د هغه غیبت کولی شي د هغه عیب بیان د زړه د درد سپکولو دپاره د چا عیب بیانول دغه ته غیبت وایي. د ټول خلک چې غیبت کوي نو زړه سپکوي
دا ګناه او حرام دي. قرآن کریم کې الله پاک فرمایي ولا يغتب بعضكم بعضا ايحب احدكم ان ياكل لحم اخيه ميتا فكرهتموه. تاسو د یو بل غیبت مه کوئ، دا داسې لکه د رور مړ رور غوښې خوړل. البته د یو کس عیب بیانولی شي، هغه کس دی چې مسلمانانو ته پته ني او هغه مسلمانانو ته انتهایی مضر وي، د هغوی اسلام ته، د هغوی ایمان ته، د هغوی ظاهري بدن ته، د هغوی مال ته، د هغوی کور ته نقصان رسوي، د هغه غیبت کولی شي او په دې نیت یې کولی شي چې مسلمانان محفوظ شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ځل یو کس راغی او بهر یې آواز وکړ. حدیث مبارک کې علما ناست دي، دې ته واقع معلومه ده. هغه کس رالو، هغه اجازه وغوښته چې صاحب دننه راشم. رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د ناس ازواج مطهرات یا څوک د هغوی په مخ کې وفرمایل چې دا سړی د خپل قوم بدترین سړی دی، بئس اخو العشیره، دا د خپل قوم بدترین سړی دی. د الله رسول فرمایل هغه سړی بهر دی، هغه ناوري، د هغوی غیر موجوده کې. بیا هغه کس ته اجازت ورکړو رادننه شو. یا د الله رسول خو اخلاق ډېر عالي و، خبره به د هر چا اورېده. محدثین او علما وایي چې کوم سړی د خلکو لپاره مسلمانانو لپاره موذي دی، مضر دی، د هغه د ایذا او د ضرر نه بل خبرول دا ضروري دي او دا په غیبت کې نه راځي. دا سړی ستا ایمان ته نقصان رسوي، دا ستا دین ته نقصان رسوي، دا ستا مال ته نقصان رسوي. یو سړی دی او ته هغه سره خبرې اترې کوې او بل کس په هغه په قتل پسې ګرځي او بې ګناه یې وژني، نو دغه وخت کې زه تا نه تپوس کوم چې ته د فلانکې ګورې قاتل دی او اجرتي دی او هغه تا پسې ګرځي او د هغه نه ځان ساته. ته وایې چې یاره غیبت خو آرام دی نه کو، دلته کې دې سړي ته نقصان ورسېدو، تا ته پته وه، نو ده ته اطلاع ورکول ښه دي که د هغه دا خبره عیب نه څرګندول. دا خو موذي دی، مضر دی، د هغه نه چې څومره خلک خبرولی شي نو هغه ته خبر کړه چې خلک ته ځان وساتي. یو کس تپوس کړی چې محمد اقراش نوم کې خل څنګه دي، معنی یې وکړه. محمد اقراش د په پرچۍ باندې لیکلی دی حمزې سره، الف سره اقراش، دا حمزې سره نه دی او غټ قاف سره یې لیکلی دی. دا دواړه غلط دی، دا عین سره دی او کاف سره دی. اقراش عین او کاف دی خو غټ قاف نه، وړوکی کاف. او دا د صحابي نوم دی. ترمذي شریف کې حدیث دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم خوراک کو مبارک او د هغې نه پسې لاس ووینځل او هغه لونده لاس یې په مخ باندې راښکل او په لیچو یې راښکل او دغه اقراش صحابي مخامخ ولاړو. ده ته وایي چې ای اقراش، کوم سړی چې پوخ شی وخوري په اور باندې نو د هغه د اودس دغه طریقه ده، یعنې صرف لاس ووینځه دا اودس ده. یا اقراش هذا الوضوء مما غیرت النار. نو اقراش ترمذي کې راغلی صحابي دی او د صحابي نوم چې کله راشي نو بیا د معنی تپوس کول نه دي پکار، بس په دې خیال یې کېده چې نوم د صحابي خو نوم ټیک کېدی. ډېر رونه هغه واوري تپوس نه کوي چې ته د عالم نه چې دا تلفظ څنګه دی، غلط نوم کوي، څوک څنګه وایي. لکه په دې ښار کې دا اویس نوم چې څوک کېدي نو ټول اویس وایي، حالانکه اویس چېرته نشته، اویس دی او دا ټول غلط وایي اویس. دغسې نور نومونه هم چې کوم دی نو ګډوډوي. یو کس وایي چې زه ټیکېدار یم او ما سره د شټرنګ ګودام دی او یو سوزکی دی، د دې ټولو قیمت 9,00,000 روپۍ دی. په دې دواړو باندې زه بهر مزدوري کوم، په دې باندې زکات شته او که نه په دې باندې زکات نشته. د مزدورۍ چې کوم سامان دی د شټرنګ مال، ګودام، سوزوکی، په هغې کې وړې راوړې، په دې زکات نشته، بلکې په دې چې ته کومې پیسې ګټې او هغه پیسې نصاب ته رسېدلې وي په هغې باندې زکات دی. یو کس تپوس کړی چې نبي کریم صلی الله علیه وسلم څومره تراویح کړي دي. بعضې حضرات وایي چې تراویح د هغوی نه ثابت نه دي، دا خو صحابه کرام کوي او نن سبا مدینه منوره کې په جوماتونو کې 8 رکعاته تراویح کوي. وضاحت وکړي رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د تراویح په باره کې مختلف روایات او دغه چې کله د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اختلاف راشي، دا اختلاف حل کول د صحابو په عمل سره او د هغوی په اقوالو سره کېږي چې صحابه څه وایي. او چې کله د صحابو په زمانه کې یو شی نه حل شوی نو بیا ائمه مجتهدین په هغې کې بیا اجتهاد کوي. نو کله کله د ائمه په یو خبره اتفاق وشي هغې ته اجماع وایي،
او چې کله اتفاق نشي نو هغه کې بیا اختلاف په فروعاتو کې د امام شافعي رحم الله یو شان بیانوي، امام حنیفه رحم الله بل شان بیانوي، او دا اختلاف د فروعاتو دا د امت لپاره رحمت دی. حدیث مبارک کې راځي اختلاف امتی رحمه. لیکن چې کله د صحابو په زمانه کې یو کار شوی یو ټول صحابو په هغې باندې اتفاق نو هغې ته اجماع وي، او د امت د علماو اهل علم مجتهدینو په یو مسله باندې اتحاد دې ته اجماع وي. د تراویح په باره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم روایات مختلف دي، لیکن د حضرت عمر رضی الله عنه په زمانه کې اجماع شوی ده. حضرت عمر رضی الله عنه په زمانه کې ابی ابن کعب یو صحابي پسې 10 رکعات تراویح صحابه او تابعین ټولو کړي دي، او بیا دغه سیر روانه ده حضرت عمر صاحب د زمانې نه تر اوسه پورې. او څلور امامان چې د هغې مذهب په دنیا کې خور دی، امام ابو حنیفه رحم الله، امام اعظم صاحب، امام مالک رحم الله، امام شافعي رحم الله، امام احمد بن حنبل رحم الله، د څلور واړه امامان وایي چې 10 رکعات د دې یوم په دې کې اختلاف نه. د دنیا د یو بر اعظم مسلمانانو اختلاف نشته. دا اوس نن سبا داسې خلک راووتو لکه چې دا دین اوس نوی نوی نازلېږي، حالانکه رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې وحی ختمه شوي ده. باس د الله رسول خاتم النبیین دی، د هغې نه پس نوي مسایل خدای پاک د اسمان نه نوي نازل کړي. د حضرت عمر رضی الله عنه په زمانه کې یو قاری پسې متحد شوي، او صحابه هر یو صحابي هغه مجتهد و، او صحابه دغه وخت کې نکیر نه دی کړی، خلاف نه دی کړی، ټول په متحد شوي دي. دا اجماع ده. اوس کوم سړی چې د هغې خلاف کوي نو دا یا د ناپوهۍ د وجې نه کوي، او یا د پسې شاته چرته د کافرو د یهودو لاس دی. لکه نن سبا تر اوسه پورې حرمین شریفینو کې موږ بتلو 10 رکعاته تراویح کېدي، او اوس 10 رکعاته شروع شوي دي حرم شریف. په غیر چاپېر جوماتونو کې بعضې کې 8 رکعاته کېږي، او حرمین شریفینو کې به 10 رکعاته کېدي، اوس یې 10 کړي دي. او وجه یې څه ذکر کړي وایي کورونا ده. نو د کورونا هغه افوا هم لاړه تېره شوه او هر څه اوس آزاد شو. اوس د هغې نه پس چې کوم بیا نو بیا په کار دا ده چې که د هغې د وجې مونږ کړې وي دا هم ټیک نه وه، لیکن هغه وجه اوس ختمه شوه. اوس دا خبره منل دا د یهودو شاته سازش دی. او حضرت عمر رضی الله عنه زمونږ حضرت دامت برکات هم فرمایي چې د حضرت عمر رضی الله عنه چې چرته کې د هغې د زمانې یو خبره هغې باندې مسلمانانو د هغې په دور خلافت کې اتفاق کړی دی، یهودو هغه بدې شي او د هغې خلاف ورزي هر ځای کې کوي، او څوک مسلمان هغې دپاره رامخکې کړي یو ناپوه او کمقل او د هغه نه هغه کار واخلي. نو دا د یهودو سازش دی ښه چې 10 رکعاته تراویح شروع کړي. یو کس وایي چې الله جل شانه یو ځل کله د چا ناراضي شي نو بیا ناراضه کېږي نه. آیا دا خبره ټیک ده؟ الله جل شانه په ښه کار باندې راضي کېږي، چې سړی بد کارو کې ناراضه کېږي. یو سړی چې مسلمان و نو هغه نه د هغه په عمل باندې خدای پاک راضي کېږي، او چې کله بیا کفر ته علیاذ بالله وړ مرتد شو نو بیا د خدای ناراضه شي. خو البته د الله په علم کې وي چې دا سړی به په آخر کې څه کوي. الله جل شانه سره ناپوهي نشته، هغه د هر څه نه واقف دی، لیکن هغه خلکو ته نه وایي چې ګورې دا سړی به په آخر کې کافر کېږي، ځکه چې خلکو کې بیا انتشار، تفرق، اختلاف پیدا کېږي. دا یو کس ته مخکې جمعه هم تپوس کړی او 2 جمعې مخکې، او اوس بیا تپوس کړی دی. طالبا دا وینا او پرچي راواستئ. تپوس یې دا کړی چې زما مور بوډۍ نه ده، خو د هغې د هډوکو تکلیف دی، هغه په ولاړې تراویح نه شي کولی، هغه تکلیف ته رسي او هغه په ناستې باندې تراویح کوي. نو آیا د هغې په ثواب کې کمی خو نه راځي؟ دا مخکې 2 جمعې مخکې تپوس شوی. جواب دا دی چې دا په ناستې باندې تراویح کولی شي، او که دا په ناستې باندې تراویح د عذر د وجې نه کوي. و حدیث مبارک کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کوم کس مخکې نه د یو عمل کولو په صحت کې آداب سره او د ټولو شرایطو سره برابر کولو، او بیا په باندې رالو عذر او بیماری او د هغې د وجې نه چې کوم دی نو مثلا مخکې په ولاړه مونځ کولو اوس په ولاړه نشي کولی، نو الله جل شانه د ولاړې د مونځ ثواب ورکوي پوره. یو
کسوی وي چې یو کس دی هغه د بجلۍ غلا او د ګیس غلا کوي او حالانکې هغه صاحب استطاعت دی او د هغه بچی سرکاري ملازم دی او دی دغه کس امامت هم کوي نو آیا د قرآن پاک او د حدیث په رڼا کې په ده پسې مسکېږي او که نه نو ده پسې د غلو مسکېږي دویم غل دی او چې ورپسې ولاړم غلی ټیک ده هغه به د بجلۍ او د ګیس غلا نه کوي خو هغه به بل څه غلا کوي نو په غل پسې د غلو مسکېږي فرق پکې نه راځي او په غل پسې د سم سړي موس چې کوم دی نو هغه مکروه دی فرض ادا کېږي یو کس وایي چې زما دوه زامن دي یو د 7 کالو دی بل د 4 کالو دی او زما ښځه چې کله دا ماشومان لمبوي نو د دواړو نه کپړې وباسي او غسلخانه کې دواړه پرېږدي او دا خپله بهر راشي نو آیا داسې پرېښل دا ګناه ده او که نه ده د دې طریقې نه یې منع کړم او که نه دواړه بربنډول او غسلخانه کې دوه په دوه یوازې یو ځای پرېښل دا صریح ګناه خو نه ده لیکن ګناه ته دعوت ورکول دي دا ماشومانو اخلاق په دې باندې خرابېدلی شي د الله رسول فرمایي چې کله یو مخصوص حد ته ماشومان ورسېږي د 7 کالو شي نو بیا ورته د مونځ امر کوئ او د دوی بسترې جدا کوي بسترې جدا کوي په یو طلایي باندې په یو کټ کې په یو ځای کې مه سملو ځکه چې شیطان لګېدلی دی د دې وخت نه دی غلطې طریقې زده کړي غلط اخلاق د ده په ذهن کې پروزي بیا چې لوی شي بیا په غټه ګناه کې مبتلا شي یو کس وایي چې زما یو دوست دی هغه وایي چې ما ټول عمر د رمضان په میاشت کې د پېشمني په وخت کې اذان به کېدو او ما به خوراک څښاک کولو اوس ما ته علماونه دا مسله معلومه شوه چې د اذان په وخت کې وخت داخل شوی وي او دغه وخت کې خوراک څښاک نه کېږي ما ته د خپل جماعت امام صاحب وایي چې ستا روژې نه دي شوي اوس زه څه چلو کوم او زما عمر 40 کاله دی نو که اذان د سبا راختو نه مخکې شوی نو هغې سره ستا روژه کې فرق نه راځي اصل د روژې تعلق د سبا راختو سره دی او عموما بانګونه د سبا راختو نه پس ویلی کېږي نو دا امکان پکې شته دی بعضې خلک کله کله د سبا راختو نه مخکې اذان په روژه کې خصوصا د مؤذنین ډېر ګرم وي ولاړ وي چې دا بل زما نه مخکې نه شي نو د وخت نه مخکې بانګ ووایي نو که داسې بانګ ویلی شوی او په دې کې چا خوراک کړی نو د هغه روژه بلکل شوي ده او باقي چې وخت داخل شوی صفا پته یې سړي ته او دی خوراک څښاک کوي نو روژه یې نه کېږي ته داسې وکړه چې څومره ده ته ویل پکار دی چې کوشش کوې نو قضا راوړه خو زما په خیال باندې که د اشتباه د وجې چا داسې کړي نو روژه یې شوي ده خو استغفار ویل پکار دی او د الله نه دعا کول پکار دی چې یا الله زما دا روژې شوي قبول کړي زه ناپوه هم آینده به داسې نه کوم